السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسر اور ساس مل کرے سجاول تنہ مینوال امید درم چٹول بٹ ٹک ٹاک برابر یی مینوال د نار وینا علاوہ یو بل ویڈیو وائرل شو زما پسند باندې بتا سودا ویڈیو گوری چ زمنگ د خوگ نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باندې نازل شوی کتاب سرا نن سبا سکی گی سنخری کی گی او سکی سروانا دا زما د ذہن ندا خبر بار دا او زه ریکوست کوم د پاکستان دی حکومت ته د پاکستان دی ادارو ته څومره چې مسلمانان دی دیو ته زه ریکوست کوم چې دا ویډیو شیر کړئ دا ویډیو زر تر زره شیر کړئ او د دې بد کردار بد چلنه انسان پته ولګوي او دې سریان پانسی کوي سریان د دنه د غوخه کټ کوي زمونږ د خوږ نبی باندې نازل شوی کتاب سره دا څه ظلم روان دی که د ناروې واقعیا مونږ یاد کړو که د افغانستان هغه کنجره یاد کړو چې په یورپ کې چې کوم دی قرآن شریف چې کوم دی سیزل او نعوذ بالله که دا د خنزیر بچی یاد کړو که اخر څه وجه کیدای شي زمونږ د مسلمانانو کمی ده که داسې څه وجه کیدای شي چې زمونږ د قرآن شریف سره داسې رویه دا خلک استعمالوي نو پلیز تاسو ته ریکوست او ما له زیاتې خبرې په دې ویډیو باندې نه راځي ځکه چې دا ویډیو پخپله د کتو قابله نه ده او ما له زیاتې خبرې په دې نه راځي تاسو په ډېره مهرباني دا ویډیو مخکې شیر کړئ او هر مسلمان ته دا ویډیو ورسوئ چې دا سړی فوراً گرفتار کړی شي دا مسلمان دی هندو دی هر څه چې دی چې دا گرفتار کړی شي او دله باقاعده سزا ورکولی شي ځکه چې دا خو نن یو راپاسي سبا بل راپاسي دا خو د مسلمان کمیس او پرتوګلام سر ته وخوته اخر څه وجه کیدای شي دا ګناه زموږ دا ده کوتاهی زمنګ نه کیږي یا زمنګ د دې مشران نه کیږي یا زمنګ د دې ملک کې د چا نه کیږي اخر داسې څه وجه کیدای شي خبره ډیره زیات نه راځي ډیره زیات تمنه خپل ځان خیال ساتئ د لوی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ